ده څونه نادر زاهد نه دی به دا به خود د خنزیر ده څونه چی دغه دی تلویزیون دی چیرې دی هغه دغه شولته تلویزیون ايش كم وقت يا ابني فربستي ودغو باندې شوقي باندې براته يا اصل دكتور ميرمه ايش كنت كيف سندر طال دغه شير دي زار وتلاوي شير دي غبا بداي زي دا يا راني بور دنيكي ها صدي خدا بارکی ہاں مجھے سما سے جو سر جنرال عبدالرشید دوستم رہبر و بنیاد گزار حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان خنزیر اخ خنزیر ای خنزیر ايش المجاهدين فقير والغلي واي انا لا علاقه مع ساعتك المرمانيش بدك يوم زي هون اوه اه شاء الله عبد الرحمن استاذ نفسنا كودا كان زين ده هو دوستان زايد جوزجان يعني انت والله تقول مسير يعني انت بس مش كراول اللي بلا مش